السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دي مبارك دورك من بسورة البقرة كي لجيو أو بسورة البقرة كي منجا يوصل ونبي نمبر آيات ترسيد له يعني إكسو ستان نمبر آيات أو بدي مبارك مياش كي لازم منجا أولاني درستي د الله سبحانه وتعالى بالتوفيق سره والله سبحانه وتعالى منجلا توفيق راكي بدي مباركة مياش كده عبادتونو أو د دعاءانو د تلاوتونو أو د منزونو والله سبحانه وتعالى سنجي تشيدي مياش دا أولاني هي منك تراورس ولنا الله دي منك تاخرني مراورس والله سبحانه وتعالى منك بعض خلقه كي نقر زي دا كمو جي بدي مياش كي سرب دا الوقي ودا تندي ودا استلق اسمك ودنورت نملوي الله يتي منك ساتي بدي آخرني آيتونو كي خبر دا حج روانا و او دا درس بمختصر وكو بعض مرگری جسی چاگا استلی دون رجی سار لبیا کار نی دورزی نکدی وقت کی لگ مرگری کی نی او درس واوری نو دا سدو مغتا خبر نا او بلی دا چی دا میاش دا کوششونو دا محنتونو دا عبادتونو دا دا خوبونو دا دا که دو دا پیسو گتلو میاشتی نیدی دا میاشت اللہ دا رضا کولو دا نو پا دیگی که چرت تاسو تا تکلیف ملاوشی استریشی درس که نو آغا دا سر یادوی ما چلا دیسی شیوی دا دیسی شیوی دا خو لبوزه که وقت مختصر و روجه که و بیا سکی آغا ملگری کم چی دا روجه دا بوزه درست آغا نیشی تنگیره نو پا روجه که بیا دا درسونه ما سبخین و ما زیگر و دا روجه پخله دایی دا پر بیدی زور پا کارد او دا خبره دا ساتی چه اللہ سبحانه تعالی باز بندگان غره کهی دا دی عبادتونو دا پار او دا دی دین دا ازدکلی دا پار اللہ هر چاله توفیق نور که کسان دیر زیاد دی اوز با هر توز اللہ ری کسی برده کی ولکن دا جمعه دا عفونن دا روجیش پا دا دکانونم نا وقت پوری کولاوی دا خلق کت زی و بر زی و یو خواله ورشه رو بل خواله ورشه که سهر لکاروم نیشتی خواله ولد ده توفیق نور که چی ده تراویو که الله ولد ده توفیق نور که چی ده درس تکی ده توفیق ولله نور که و بازار که بگرزی سکه خوراک کلم سباب رو جماعته و سباب درسته سم قیامت را غلی خود الله ولد نیمه گنتی ناست توفیق ولله نور که چی ده که بجماعت که منزو کی دعاگانی وواری درس وواری دی توفیق اللہ نورک نو شکر و باسی چا اللہ سبحانه وتعالی تاسو لده توفیق در کرده واللہ دی دا نعمتونا همیشه پا منگ بانی ساتی واللہ دی پاکی منگ ساتی نو خبر دا حج روانه وان اواللہ سبحانه وتعالی دا حج باز احکام اغبه این کلیو خصوصا آغا سره آغا مسلمان چی حج لروانی و دا حج نسشی بن کلیش دی بسکی اما سلا پرون بیان شو بیو سره دی بیمار دی تکلیف دی ورد او پا محضورات الاحرام کم کارون چی من دی پا احرام که پایی که سکارو که دی بسکی آغا مسلم اللہ بیان کل بیادا مسئلہ چیو سڑے حج عمر یوزی کی نو دے بسکی پا دسری آغا مسئلہ بیان شو بیاللہ سبحانه وتعالی دا جاہلیت پا دی رواج بانی ردو کو چی بخپل مرزی
باندې به د حج وخت مخکې کوئ وروسته کوئ نه، بلکې د حج معلوم یو میاشت دی. بله دا چې چا په ځان باندې حج لازم کړو نو ځان به د غلطو کارونو ګناهونو نه د دې نه به ځان ساتي. او دغه شان چې حج لځي الله وایي توخه راوړئ ځان سره د سفر، خو غټه توخه د نه یېره نه شي، هغه توخه د څه ده؟ د تقوا. دغې نه به د الله سبحانه وتعالی وایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس عليكم جناح نشتبتا سبان دي قنا أن تبتغوا فضلا من ربكم تلتويتا سمال تترفا مستاسنا فضلنا مراد التسري مال له پاغه وخت کې د عربو په جاهلیت کې دا طریقو چې د حج په میاشت کې به تجارتونه کول میلې به لګولې، غټ غټ میلې به لګېدې، د حرم په حالات کې به تجارتونه کېدو. نو کله چې اسلام راغی نو خلکو زړه کې دا مسله راغله چې دا به څنګه وي، ګوره دا به جایز وي که نه؟ حج په دوره کې سړی مزدوري کوي، الله او دوی څه ګناه پکې نشتی کولی شي. یو سړی حج کې څه سامان خرڅوي، ځان سره وړی او هغه خرڅوي، په شرط دی چې حج دنه ګډوډ نه شي. داسې نه چې ته پیسې ګټې او په هغې کې دنه هغه بنیادي خبره او هغه کوم عبادت چې راغلی چې هغه دنه ګډوډ نه شي، نه هغه به نه ګډوډ کړي. نور دین علاوه که څوک پکې څه ځان له پیسې ګټي نه، هېڅ خبره نه. فضلا من ربكم مال ته فضل وي د الله له طرف، دا فایده مو مخکې بیان کړې او بیا هم واورئ چې مال د الله طرف نه، مطلب چې رزق تقسیم شوی د الله طرف نه. نو چې الله له طرف نه ته په خپله نه زیاتولی شي او نه کمولی شي، او نه څوک زیاتولی شي او نه څوک کمولی شي، ځکه چې من ربکم د الله له طرف نه دی. فإذا أفضتم من عرفات نهر كلا جتا سورة كشيد عرفاتنا فاذكروا الله عند المشعر الحرام نيادوي الله لرى بخواد مشعر حرام كي مسألة عرفات ذكرك عرفات دا مسألة بدي خاص ذكرك لك يوخو عرفات پر يطول حج كي غطرو كنده بلکه رسول سموي چې عرفات کې ودریده حج دی، یعنی بنیادی مسله پکې ده. او چې څوک په عرفات کې ونه درید او باقي ټول اعمال برابر وکړو نو حج شوی دی؟ نه دی شوی. دا نه په دمونو راګرځي نه په بل سره راګرځي، دا حج ته لاړ. یو خو په دې راوړه. بله ده چې په قریشو کې دا مرض و چې هغوی به عرفات ته نه تلو، د حج په دوران کې به هغوی عرفات ته نه تلو. وی دا د عامو خلکو د پاره ده چې هغوی به د حرم نه وځي، لکه د عرفات چې ده د حرم د حدودو نه بهر ده. وی دا د هغوی دپاره مونږ خاص خلک، مونږ خاص خلک یو، مونږ به د حج په دوران کې عرفات ته نه ځو. نو الله سبحانه وتعالی به هغوی باندې رد وکړو چې نه، دا خبره هم غلطه، عرفات ته به وځئ که قریش والا دی او که غیر قریش دی، دا غرو کند. فإذا أفضتم من عرفات كلي تسرى كل شيء عرفات عرفات كده ودريدو وخ مستحب طريقة أو مصنوع خدالتي مسبخين دي تيم تسلي نجدين نوزي أو بيادة مسبخين أو مزيگر دوان منزونة سكي يوزي كي با يو بانك بدو يقامتونو ده در رسوسم طريقة أو ده پا دي دا پا دی دا ما ذکر مخی که ما سبخین تا چی دا باقی وقت دعاگانو تا پاتیش او عبادتونو تا پاتیش، دا آغا نور دو بیدو پوری بیا ناس تا لازم دا. او که سلی دا سهر منزن بعد لڑا رفات، لکن ان سبا خلق سهر منزن بعد شپیم لڑ شی رشت، اکثر دا بسون والی وقتی بوزی عرفات تا نیس خبر ندر. خو منگ دا مسنون و دا مستحب خبر اکو چی رسول سلم دغا وقت رنوات و عرفات تا خب آ وقت که رش نو گنه نو نن سبا خورش دیر شوی ده گنه دیر شوی ده نکی گی چی پا یو ٹیم بایینا تو خلق رانه نوزی
بيد عرفات و حدود و خیال ساتر پکار چه سکی بنیادی رو کنده واغتا نگر ورش دا بز بحر پراتی دا عرفات و حدود نو ایسی خوشحالی بی منتب که خزی ملاو شه نو اصل دا حج دا ناست و دا ملاست و دیده پارا نره چی تبا که خزی اینو گوری حج ما تا اس تا پرون دا خبر رو کرد چی حج هم دا جهاد یو قسم دا نو پا جهاد که خلق ملاستی لزی گوری و ناستی لگوری و سوری لبرابر زینو گوری نا جهاد که خطول سخت و سخت و تکلیف دینا دام یو جهاد دی و دیگه بتا تکلیفی سخت بای خود تبا دا غیبا دی بس سبر کی نور دو بیدون مخی نیشی راواتی واجب دی نور دو بیدون پوری علتا ناستا چی کل نور دو بشو فا اذا فضتم من عرفات کل جتا سورا کشی دا عرفاتنا نو بیاد مشعر حرام پا خواه که اللہ یاد که مشعر حرام ممات تیس کم زیده مزدلیفه دلتا یو زیده بیا پا مزدلیفه که او اسمی دا جمعات جور شوه نو غور طریقه مستحب داری سلی دغزی که او دریگی دعاگان غواری خدا ننسا با مشکل دا کسلی تا مشکل نیست خبر ندا کولیشی غور دا خوکو مشکلی نو کس لازم ندا زکر با رسوسم دا خبر گوره بار بار کولا پا حج که ویزه گوره دلتا ولاریم عرفات کیوی ویزه دلتا ولاریم خو عرفات طول دا ادری دو زیره مزدلیفه کیوی ویزه دلتا ولاریم خو مزدلیفه طول دا ادری دو زیره دا شپی زیره نو دا دا عوامو جهالت تی چیو زیره تینکره پا عرفات کی دا عرفات اگر دیری بخواه کی پراتی و دا فائده دا ساتی چی دا دغ غر حس قسم فضیلت پا شرید کی نیشتی حس قسم فضیلت او دیتا دا باز کسان جبل رحمت وی رحمت غر دا تسمیت دا نمو پا صحیح سند سرنه ثابت باز عوام دا خبر کری باز تابونو کم دی باز علماء ذکر کری دا بی سند دا چی دا قیامت پروز با حساب کتاب اگر دا عرفات پا زمکا کی نا قیامت پروز با حساب کتاب دا کم زمکا کی دا با دا شام پا زمکا کی نا عرفات دا ورزی دا از مکی دا خبره چی دلتا با حساب کتاب کی دا کمزوری خبره او دا غر دیتا ندا خطوص فضیلت شتی او ندا دیدی چی بلس خاص فضیلت شتی چی دی بخواکی دعاگانی غوالو بل جی تزم نا سیده چی رسوسم علتا ولارو اخو دا غزی رسوسم تا آسان و راغی دا غزی کی ودرید تا غی مطلب خدا نی چی دیزی کی ودرید اسی دی آغا لازم دی خدا مطلب نشو کن ورسیده بلی خبر کنه درشا مزدلیفه ده دا عوام زور که ده دقی جمعات طرفت ال تا گنه جوڑه شی خلق بکی رولی گی بیوشه شی ملا بکیم شی نو سیده موقع ملاوش و خزه ده موقع تا ملاو نشوه چی کم زکی دیش پاوکر درشا دقی جمعات چی ده پا عرفات که سنو موتو یاد ده دفت مسیر نمیرا دی جمعات سه خاص فضیلت ہو نیشتی نو دی عوامو دا طول زور دقی که لگو لی لکه دیره ننوزی عرفات تا منگوی چی ماسپخین دا ماسپخین ند نور بیدو بولی دی دو زینو که کشتی کهی زور دا کشتی ویم او پالوانی یو زین مسیح نمیره که موز او بید آغی نراواتا و رولیدا و بیوشی او یو زین روچت که و بلزی که روچت که ایلا دیسی دی نور تا نیجدی دو بیو تا نیجدی دی دی آغزی نا پارغشی بیا پا بلزی ورشی بل کمی ہو دی اغدیری تا بیا ورشی نا دا غیر چی پارغی گی نور ام دوب شوئی نا ذکر نا دعا نا دا قرآن تلاوت نا اخپل زان تا دیسی پای دو رسول چی خوراکی وکو یا یہ خیوبے ورس کرے نا اسی موارکو حالانکہ حدیث کی رازی چی دی آخری ٹیم کی اللہ سبحانہ وتعالی دنیا اسمان ترکوزی دا عرفات پورس او ملائکو تاوی ویوگوری زمان بندگانو تا خر پڑ را گلی با ما پس نو تا سم گواشی دوی چی سغواری دن ولا زور کوما او پاگا ٹیم کی دید عرفات پاگا دیری کوزی گی خیچی پاگا ٹیم کی خود دید مسیح نمی رب گیٹونو کی چی دی رش را گیر کرے عبادت کوئی پا دیسی طریقے ہو کئی چی سے ذکر پا کیوں کہی قرآن پا کیوں ہے لگ مطمئن خوشی پا دی عبادت کی دی نظمنگ دا عوام طول حج دا ولن دا آخر پوری یوم مند دا
یوه منډه چې تو ته اسانه طریقه خیم چې شریعت ګوره دا اجازه تره در کړې د مړه وي دا به کوي دوی د ځان نه اوس نوي طریقې راوویست وي ایوب ما پسې راغی وي د اختر په دې ورځ اولنی ورځ نه شیطان یې وویشتو بیا مونږ ویښتم لرې کړو دغه کسان ما سره وو دغه وخته پورې بیا ماته وویي سخ ستړي شي وویي چې دا طواف طواف حفاظه رمه ده خو وروسته هم کېږي سبا هم کېږي بل سبا هم کېږي حالاتو ته وګورئ تاسو څنګه یې بل دا چې زنانه در سره دي نو احتیاط ډېر کوئ د زنانه ته د عرفات نه ګوره پیاده مزدلفې ته مزدلفې نه پیاده مینا ته او بیا هلته جمرات بغرش کې ویشته او بیا د هغه ځینې دې خپل ځای ته راتله او دا زنانه پکې دي بوډیګانې دي مشران ښځې تاسو له ګزاره وکړئ شریعت اجازت ورکړی او سرې وړقو لاړو بیا د شپې صحنې لس بجې یو ټیلیفون یې ماته وکړو چې ټیلیفون یې ماته وکړو نو ماته وایي چې زه یو سوال کوم څه سوال وایي که یو سړی دا شپه د اولنۍ شپه په مینا کې ونه کې نو په ده باندې څه شتي نو ما د هغې خو به څه وجه یې ولید ته وتهوي زمونږ یوه مشره ښځه چې کومه راوستې هغه مونږ هسپتال کې داخله کړې نو د هغې شپه هلته هسپتال کې نو مونږ ورسره په هسپتال کې ناست یو نو ما دا حج د نه عبادت یې وکړو نه قرآن تلاوت وکړو نه ذکر اذکار وکړو هېڅ یې ونه کړو هغه مشران یې چې کومه راوستې هغه هم پوه نه کړو په عبادت یو منډه ده بس راځي چیزو راځي چیزونه اوس یې ختموي اوس یې ختموو نو دا د خیر عبادت نه خلک خون اخلي عبادت خو د منډې شی نه دی چې ته یو منډه وه نو دا یو فایده یې ده ساتي فاذکروا الله عند المشعر الحرام واذکروه کما هداکم او یادوی الله لکه څنګه چې تاسو ته خودنه کړی ده په کومه طریقه چې تاسو ته دا خبره خوري ده په هغه طریقه به یادوي لکه دا مسله موږ سره مخکې تیرې شوې ده چې ذکر کې د ځان نه خبرې نشي راوسته چې ځان نه یې ذکر جوړ کړو نو دا بدعي اذکار چې کوم زموږ په دې معاشره کې چلي ډېر زیات دي او موضوع زموږ دغه نه ده خو لکه یو مثال دا مشهور دی لمانځه نه بعد چې ده په دې ککرې لاس کې ماښام منځ نه بعد نن ماښام منځ نه بعد یو کس ته مې خیال نو څه په ناشنا طریقه یې ښودی دیسې یې ښودی او سترګې بندې کړې دا دا چلې کې وشي لکه باجې سړی نو دا دا چلې کو اوس دته اوس دته به څه دته کې دې ووایي چې دا ذکر نشتی په شریعت کې دې الټه تا سره ګرمېږي کار د ده غلط دی خو ګرمېږي به تاته چې تا څنګه ووایي چې دا نشتی هغه مړه وایي دا وابیا نه اسکار نه مني چا ویلي چې مونږ اسکار نه منو راشي زه ته اسکار ښیم د منځ نه بعد کړ هغه د امام اعظم محمد صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي کنه د هغې سره یې دغه اسکار یې خوښتې کوم چې په شریعت کې شته الله وایي وذکروه الله یاد کوي خو یاد ساتئ ګوره کما هداکم څنګه چې ته خولې ده ګوره د ځان نه به خبرې نه راوباسي وإن كنتم من قبله لمن الضالين أو يقينا ويتس مخكد دين خامخاد قمراهاننا الله قبل يوم نعمت راياتك شتاسو لدينا مخكي سوي قمراه إذا خمارت لدينه أو ما دبان إذا رحمك الله سبحانه وتعالى حمدنا وسناغاني وواي چې مونږه دا گمراهی نه بچ کړی یو کچې ته الله سبحانه وتعالى د دین مونږ ته نه ونه سیب کړو دا عقیده اوس مونږ هم چې ته یو ګټه ونی ته لګیو د عبادت هم کو اوس هم چې ته د ستورو د بوتانو د اور بندگی هم کوله اوس په تنه چې ګوره مونږ په کم تور تیرو کې مونږ اوس پراته یو د الله رحم دې چې د دین مونږ ته راکو کوم روزه اخره کې د اور بنک ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس بيا ومراكزي غزين تراكزي دي طول خلق بيا مسألة عرفات راولا ولي راولا
زكي جلت مشركين نبني بتأكيد أو دعوته من حيث أفاض الناس عام خلق شيء عرفات تزيد أسباب سلزيد داخل سيبناك وجمع خاص خلق واستغفر الله بخان وعيد لنا إن الله غفور رحيم يقينا الله دير بخون كي رحم كون كي دي دا طريقة الله سبحانه وتعالى متخوري كلام عبادت ختمي بآخره كيسوكا بخانة غوالا بخانة دير بارا كسا كميز ياتي بكي شوي نو بخانة غوالا الله بأتا غبورك لكا غورا منسي من ختم كو سلام وغرزون سوايو استغفر الله رسول صلى الله عليه وسلم دا دين را ورسو منتا دا الدين واضحك نلوته إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا نده وغط عبادت ته دا خلق دا عبادت ته دا پیغمبر دا پارج دا خلقو تلا دين بانه وعبادت اللو دا عبادت تا سر تورسونه پیغمبر وز بخانه وارا نو هر عبادت چه ختم که باخره که بخانه فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ نُكَلَچِ تَاسُو بُرَكَيْ كَارُنَا دَحَجِ سْتَاسُو فَذْكُرُ اللَّهُ نُيَادَوِيَ لَا لَرَا پا کم زی کی یادوی؟ مزدری پا کی؟ منا کی بے منا کی دا دری ورزی سرے نایسی کنا ایام تشریق نیو دا اختر دا دری ورزی بے ایام تشریق اللہوی بے ما یادوی دا غدا ذکر ورزی دا مسئلہ دا ساتی چی دا آیت دا حج مبارک و سورت الحج کی برایشی دی آیتونو کی آغا سورت کی آیتونو پر طولو کی دو خبری بنیادی دی بار بار رازی اللہ یاد کی اللہ یاد کی رسولین پیر دی چی با دی آیتونو کی دیسی خبر رازی اللہ یاد کی دا تقوی مسئلہ بکی روانا دا مخ کی تیرش ہوس بیار روانا درش ہم آلت مرایش نوازیہ شوا اللہوی حج دا دا ذکر زیده دا دا تقوی زیده پس نیتا سو حج لیلی تقوی دا نیره و ذکر دا نیره فَذْكُرُ اللَّهَ نُيَادَوِيَ اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ پشان دا یادول استاسو پلارا نولارا او اشد ذکرا یاداغین بزیات یادول سرا دا دیسا مطلب لکا ذکریکو ما باکو سنگ جی باری رو نو دا غین سیتا داوی نا اللہ سبحانه وتعالی احسانات و نعمتنا اغد آغا نعمتنا دیر زیاد کم نعمتنا چا مگل چا را کردی مور پلار را کردی دا غین زیاد مور پلار دا کافرانو مور پلار شتی خواهوی تاولی عقیده او خواه دینی و تاو خواه نا رب العالمین پیغمبران راولی اگل کتابونی نازی کن چی دا انسانان دا جهنم نبت شنو دا غی احسانات دیر زیاد چی وصل اللہ سبحانه وتعالی دا خلق و اقسام ذکر کئی چی طول انسانان یوشان ندی فمن الناس من یقول نباز دا خلق و ناغ سوق دی چی وی ربنا آتنا فی الدنیا اے رب از منگرا کا منتب دنیا کی ہر شے صرف سو واری دنیا واری کم آیتونو کی چیدی سے احکام نیو تفصیلی مسئلہ نیو آگے با ترجمہ کھو مختصر خبر با دماغ کی تیری ہو واضح آیتونی نو دا بعض خلقو غم نصیب دا سے سر دے دا دنیا سر دے وما لہو فی الاخرہ من خلاق او نید لرا پا آخرت کی سبر خر دویم قسم خلق واورا ومنهم من یقول او باز دخلکو ناغ سوک دی چوئی ربنا آتنا فی الدنیا حسنا اے رب زمنگا راکی منتب دنیا کی خیست جون وفی الاخرت حسنا او باخرت کی خیست جون وقینا عذاب النار
وسات منك دور دا عذابنا دوشت خلقتي دوي دنيا موغوخت آخرتي موغوخت خردي أسل مقصد أغسل آخرت دنيا بغير گزارن کی دنیا بکے خود دانے چی مقصد بے نگر جائے چی بس صرف دقا دنیا دا پار راغلے مو خیٹا بساتا ما اللہوی دنیا اوک خود دوم رہے اوک سونے جو تزوراتی توخی شربت مگزان لواخ لگے سونے تریخی تریخی کا نہیں بغیر زورت خورو نا اغ زورت سرے چیم خورو نو دسی پا مشکل ہے خورو نو زورت تے روال دقا تریخ گوٹتے ہوئے که خود زورت تے نو سکے دقینا بغیر حکار نکی پید دوم رہے ہو کہ سمرے جی زورت تے کہ دیر کو نقصان بدرور سے دنیا چلے دیر اکڑا واللہ جی تباہ کئی دی ڈاکٹر دوائی بولی کنو یو سر یو چمچ یو گولی پورز کی یو پیر ہوئی کہ دیر اکڑا نو بیادی گولی ہونی زموار نیو نکہ یو سڑے تک دیر گولو دا ڈبے ٹول روالیو لسونو تا گولو جو چنگ ڈک کے اخلیت وروا چھئی ہر سے ختم کرو ہو لی ذکر چی دید زورت نزیاد زورت لگو دید آگی نزیاد دوائی استعمال کرو دنیا کوا خود دوم رہے کوا سمر جسا زورت تے دیر بکی مور ننو زبیہ بتباش او پا دی دنیا کی او بل عدد دا دی چی دی دنیا تا سکور ننو زبیہ دا دنیا پری دینا نو بیتی راوتا دی گرانش دا دنیا چی کل ازلتا کزش وگن بیتی نیشی راوتا اللہ من رحمه ربی غلق خلق دی تکہ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی دنیا شنہ دا تک شنہ دا او بلس دا خوگہ دا نو چی شنوال پکی دے نو دوکہ کئی دیسے کہ چی گور ہوتا او تک شنہ دنیا را تخکیری نو دوکہ اکڑے کنا نو دا نستر کو دا طرف بلخونی مزدار تھے نو تا یہ باغ ولی دو تک شن باغ دے مزدار ورنہ نو تے میوہ پکیم خوگہ میوہ وا تبا تی بیا روزی زرہ با دی کی در آو تو نکی زرہ تخشن دا دنیا دا اللہ پا کی دا شنوالا چولے اور اللہ پا کی دا خوگوالا چولے دا کچھ دا امتحان ویم دیت چا اللہ تا توی گرے اصل مسئلہ دا آخرت تا او دنیا دا تا خوگا کردی دا نوس اللہ تا رخ کارا کئی چی سکے او سنکی اللہ دا منگ دا دنیا دا فتنون پا آمان کی ساتھ وی دوی وی چی اللہ منگ لرا کے با دنیا کی خیست جون مفسرینو دیر جاتی خبری کری خطوری پا دی که دن نرازی خیست جون آغا جون چی دا اللہ بندگی پکی خیست جون آغا جون چی علم پکی علم تا خیست جون ہوئی درشان نیک بچے نیک اولاد خیست جون دے بچی چی نیک عمل ونو جون بدی سی خیستی نیک عمل خزا دیندار خزا جون بدی سی خیست بی روح صحت پراخ کور مزیدار سورلی پراخ رزق در طول پا دی که دن نرا رو و فی الاخرت حسن و پا آخرت کی خیست جونا خوازیه ده جون دسا جون ده جنت اللہ دی منگ تنسیب کی و قینا عذاب النار اووسا تمنگ ده عذاب دورنا ده میشه کم شروع شو کن دی که تسن بچ کولش دی ورنا روزانا اللہ خلق ازادی ده جهنمنا روزانا او ہر اشپا خصوصا کم ٹیم کی چی روزماتی ٹیمی اللہ ملائی ہوتا ہوئی پلانے او دو ازاد کی بیچ کل آخر نیش پر شیدی دی رمضان اللہ دی منگتا آغا شپرا ورسی اللہ یوتا منگ ورسی نبی اللہ اعلانی کی ہوئی سمرم چی ازاد کری دا غیمر نور نن ازاد کی دا اس موقع دا چی منگ بگی زان دورنا ذاتكم أولئك لهم نصيب مما كسبوا درك سال دويل ربرخ دا داغ عمل چي دوي كرده والله سريع الحساب والله زري ساب كون كده واذكروا الله في أيام معدودات او یاد کئی اللہ پا ورزو شمار کرے شوکے دا کمی ورزی دی؟ یمینہ ایام التشریق
په صورت الحج کې وته الله ایام معلومات ویلي معلومه ورزيلي نو دلته ویلي معدودات د اختر ورز اولنی هغه راځي په مینا کې بیا پسې یولسمه نو بیا دولسمه او بیا دیارلسمه الله وي په دې ورځو کې ما یادوي ډېر سبحان الله دا خبره ولې وکړه لکه یو خدا خبر ملک سات مخ کی وکړه چې د حج په لیتونه کې وزې په زیاده خبره راځي الله یاد کې الله یاد کې دویمه حکمت پکې دی چې ایام التشریق کې خلک خوراک څښاک ډېر کوي خیال به کړي قربانیانې کړي نو اکثر پکې دا خپله قربانۍ نه غوښه راغستې او هغه پخې راپخې او نو الله وایي دغو کې دی الله وایي چې دغه چې تاسو څه خورئ نو د دې د لاسه خو ستاسو بدنونه ژوندي دي خو هغه څه د نه هېر نه شي هغه زړه چې دې ژوندي دي زړونه چې دې ژوندي دي هغه هېر نه کوي چېرته تاسو خو د بدن رزق پسې ګرځئ خو د زړه هغه رزق هم په کار دی او هغه څه دی د الله ذکر بله واذکر الله فی ایام معدودات تکبیرونه ویل په دغه ورځو کې هغه تکبیرونه ویل مستحب طریقه ده الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر الله اکبر ولله الحمد او يدا الله اكبر تكبير دو بيري ويل طول جايستي فمن تعجل في يومين بس چاچي تا دي وكره بدو رزوكي فلا اثم علي نو گنا نشتي باغباندي دو رزي تيرك ومناكي خد اختر دو رزي نالا وگره اختر دو رلي ورزو سنش ماري نو يولا سما دولا سما تادی وکړلار وته الله هیڅ ګناه به نشتی جایز دی ومن تاخر او سوق چې ورستو شو درې می ورزیتا فلا اثم علی نو نشتی ګناه په د باندې لمن اتقى د پار دا غچا چیری ګدلانا دې ګونه شنه خبره الله اکبر کسو جون بگیو که تاسو حیران شید اللہ دا خبری وی دو رزو که کسو کوتو نو گناه پی نشتی درمی تسو پاتی شو گناه پی نشتی خو اللہ وی که دا تقوی را دی و دا عبادتون را دی درمی تسو پاتی شید و کدغ پکنی نو بیا سپایده لیمانی تقا نزه که دیزی که دا فایده ساتی چ خبر د دې نه د چې څومره وخت دی تیر کړی دی خبر د دې د چې څنګه دی تیر کړی دی دا بس کسان چې د دیار لسمه په کې تیر کی د دیار لسمه ورځ په حج کې بس خوشاله رواني زدري نور نه خومه ولې نور نه خومه ها چې د یو ورځ په کې زیاده تیر کړ او ته وایې ورور دا یو ورځ زیاده تیر کړ خو په څه طریقې تیر کړ کې دې چې د دوه ورځو کې چې راغلی دی چې تادي کړی دی د هغه ورځې ستا دینه غوره وي لمن اتقى الله وي پاتې شي کوم تقوا اراده یې نه عبادتونو ته مې زړه کېږي نه هله او که هسې پاتې کېږي او ګناهونه ډېره وي نو بیا خو تاسو فایده ونه کړه د دومره ناشنا خبر الله وکړه واتقوا الله او ویریږئ د الله نه واعلموا او پوه شئ انكم اليه تحشرون يقينا انت سبخا سغت جمكي گئی گورا ایتون ختم کرو با دی جتا سب اللہ تا جمکی نا دیر پار ایتا توی جب دی حج کی دا وخر آیت کا تا چلا خلق وینی دوی پی ازمک کرا جمع شوینو اللہ وی دیس برا جمکی اللہ تا دیز که اللہ بلا خبرم کولیشو چی وی ریگی دا اللہ نا او پوشی چی دیسی و دیسی بلا خبر بے کنے خوی وی ریگی دا اللہ نا او پوشی چی گرا غیرت با طول جمع کی ایتون دا حج دیم دا سر مناسب دا نو پا حج کی انسان تا آخرت را یا چی بلا دی خبر کی سوچ پا کار دے او دیتا دا آقا چا سوچ دی چا غیر دا قرآن سر ریز یا شوق دا حج تذکره با دو سورتونو کی شوی دا کم کم دی سورت البقره و سورت الحج سورت البقره دا دا آیتون ختم شو پس بانی انکم الیه تحشرون التا سورت شروع کی پس ان زلزلت الساعت شیئ عظیم
قیامت زلزلہ اللہ علیہ غٹ خبر ہے نو دا حج دا مسئلے سرے دا قیامت دا مسئلے تلیلے چی سنگ تاسو پا دی حج کرا جمع شوئی دغشان با اللہ ترا جمع کی گئی سنگ چی دلت دا غریب و دا فقیر پا کی پتن لگی دا و دا مالدارا التمام پتن لگی دلت پا کی دا خیستا و دا بدرنگ سا فرق نکی دا التمام فرق نکی دلت پا کی دا زورور و دا کمزوری سا فرق نکی دا التمام نکی دلتا نسوک خزو تا گوری نسوک بڑاگانو تا گوری چاہتا نگوری حالتا موسوک چاہتا نگوری لیکل امری امینہم یوم ایدین شأنو یغنی ما او بخپل استر گوری دری تابم لیتا سبم لی دری یو پیر دا عرفات نظر آتو پیادا نور دو بیدو دا وخو چی نور سنگ دو شو دروازه لار کولاو کر او دی خلکو سب ناشنا چل شروع کو برامن دیو خلقو بس دیرو بکی دیسے دیگر سوچ دی چی مزدلیفی دی بسنگ رسم جتنے گوری چی اللہ بندگان دی زنان دی بڑای گانی دی بڑا گان دی ندی سرے سوچنے نو زمان دی مخی بکی او کس اگر اولی دو خپے اوخی دو رولی دو او پا اگر چی خلق کموخی دو لپاس او اغم چگه والی ما پکیم چگه والی او صدور پینزه کسا نورم چگه والی سڑا مڑکی کلمی تیوزی ایچاو تا نکتو لکل امرئ منهم یوم ایدین شأن یغنی دیکی سو چکا قیامت تا سو چکا حالتا ممدقا حالی خواکی با دی پلار ولاری خویز پر وابتی نی خواکی دی مور ولاری خواکی نتا تا گوری نبودا تا گور بچی با خواکی ولاری اجتو مرد دا دینداری دا نکرو دا پارا دیتا غبانه نیولی دا چی بچی میری و رزق دا و پیسی دا دی خواهی که ولی تب و تم نگوری تا تب هم نگوری نو پا حج که دیسی قسم مناظر چی دا غا مخی ترازی چی انسان تا سر آیا دی انسان تا آخرت را آیا دی و سدین بعد اللہ سبحانه و تعالی دو قسم خلق ذکر کئی یو غط منافق او بل غط مؤمن کہ سرے دا تبوسو کی جی مسئلہ دا حج روانا ہے اور خبر شورو شوئے چی یو غٹ منافق یو غٹ مومینی دیو داگی سر سر بچتی سنگا یہ تو دے رور راکو چے اللہ مخ کی دو قسم خلق ذکر کرو چے باز آگے دی چے صرف دنیا گواڑی و باز آگے دی چے دنیا مقصد انہیں اگر زولے ضرورت امرے کئیو اصل مقصد آخرت تا گواڑی نو ادلتا اللہ ہوئی چے بل تقسیم مشتی دا خلقو صرف دا دو قسم نری خلق پا دی تقسیم سرم پا دو ڈلو کی تقسیم دی کافران اخو بہر دی دلتا دا منافق و دا مؤمن خبر منافق ظاہر ہے کسے دے ظاہر ہے کہ خویز مسلمان نو دیرو جواب تو گورا خویل جواب تو خسو کرے چی حج خوتا اوکو خود حج نباد بی عمال پکار جی نو عمال دیسی اوکا لکہ دا غٹ مومن چی دے دری منافقانو بھین چلو نے شور ہونا کی کور سڑے چی قرآن کی سو چکی دیری فائدی رو تا سوی مومنانو تا آسان دے منافقانو تا گران دے کی دیشی سرے چی سو چکی نو کی دیشی چی دا بکی دننا یو فائدہ ذکر شی یا ربط پیدا کی نرے ان تک کمزور ربط دمرا زورور خبر نرخو کی دیشی چی اللہ وی منافقانو تر حج سرے دنو بل قسم مؤمنان دی چی اغو چت مؤمنان دی اغوی تا دا کارونا کول دا عبادتونا کول اغوی تا اسان دی والعلم عند اللہ دو قسم خلق اللہ نور ذکر کئی ومین الناس او باز دخل کن آغسوک دی من یعجبک قولو چی تعجب کیا چی تال روینا داغا فی الحیات الدنیا پا بارد جوند دنیا کی دا منافق تی باز مفسرین ہوئی چی دا آیتنا دا اخنس پا بارک نازل شوی او چی دا منافق و غٹ منافق
د جبی ندیر تیزو پا خبرو کدی سخت چالاکو نوی دلتا خبر دا غروانا خدایت عام دی هر آغا سوک چی پا آغا کی سی پا آغا کی دا صفاتی ناغا پا دی کی دن ندی یعجیبو که قولو فی الحیات دنیا تعجب که چی تال روینا دا آغا ولی زکی چی منافق سی چالاکی رابش با سورة المنافقون کی و ای یقولو تسمع لقولهم اے پیغمبر دوی چیوی ناکی نتبوت لازم خوگی لیتا مجمکی بخوگی خودو بائن دوی خبری مزیداری چالاکی دا منافقانی دا چالاکی و ای یقولو تسمع لقولهم دلتا ویلی چی یعجیبو که قولو فی الحیات الدنیا التا بلا خبرم کرده ده بسورة المنافقون که تعجیبو که اجسامو بدنون بیم تا پا تعجیب که جرا پیر پیر سرطون اینی ولی او دا غیر بدنون ده که چال تا سکتی نا عبادت نیشی سرا عبادتو که نو کمزوره بشینو ده سکی او دا رسول سم بیٹک که و پا مجلس که بنایسو مسیح نبوی که بنایسو یو تا بی کتو خاندل بی و بل تا بی کتو خاندل بی یو تا بیوری اکاری وکڑا و بل تا بیوی دا منافقتی وکڑا و بل تا بی دا بارا بنایسو او عبداللہ بن عبی بن سلول کم چیدوی اغا مشہ اغا دا احود نا تذکیر برایشی بسول دا عمران کی دا احود دا جنگ نا اغا دری سو کسان را واپس کرو عین دا موقع نا اغا واپس کسان را واپس کرو بیچی بلا جو مرالا ابو مسلمانانا منچی سمر سخت پا دی جنگ کی تیرے شید بل نور بل جنگ کی نا تیرے شید رسول سم خود بشور کولا چی سنگ ودری دو خود بشور کولا دو یا رسول اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرا بانے انسان ویو کہا ویو مسلمانانو دل اللہ پیغمبر دے گو رہے زہنگ پا منز کی دے من کا وسن دے خبر نمون من بڑے بدبخت دے دے دا خبر ہوک خواہ کہ اسے عمر بن خطاب ردان ناسو کپڑے نمون کینوی منافق زویا تیرشیوی جمعہ دیر وقت بکنے تیرشیوی جمعہ دا تیرشیوی جمعہ تا کم زیدہ کسان دے ولی روستو زمانگنا نن توجه دا پیغمبر آوری بس خبشو لڑوی موز نکو مولی موز جیسا کو پری خوز دا اوی عبادت کئی نو که کئی نو دا غیم سده یو مقصد ده لڑو تو ایز موزو نکو بس نو مطلب ایسی جیدر موزو نو دی خلکو تا خود پارک اللہ دا پار روی نو وسیو سڑے که اران شی زمان سر وسیو سڑے اران شو چه درسول لنرازم ایسا خبرشو دس خبرشو در سنو سر خمانگ یو حال کم نورانیو اگر که شخصی مسائل منز کرا شیخ جدا مسئلہ خدا منافق سلی صفت تا چلا اللہ دین نبی خاپش ندوی که دا صفت تا چی چالاک دی دیر خو اللہ سوی فی الحیات الدنیا چالاک دی دیر پا بارد دا جون دا دنیا که دا آخرت و دا پتہ نیشتی ویشہد اللہ علی ما فی قلبی او گواکی اللہ لرب آغاز چی داغ بزرکی دی قسمون اخری او منافقانو خو صفات او اللہ شرمولی دی خدا پدرکی برایشی بس سورت توبک نو دوی که غد صفت داری جرا قسمون اخری بس و هو لد الخصام و غدیر سخ جگڑ مار دی منافقت یو صفت رسول پا حدیث کیم جکر کرده اذا خاصم فجر کل چی جنگ کئی نو کنزلی کئی مؤمنان کنزلی نکئی جنگ رایش جنگ خوراجی انسانانو برمنز کی صلاحی پا مسلم آنی ورانش ودائی چی مؤمن کنزلی نکئی جاتا و اذا تولا او کل چی واوری استاسونا روانش وی ناگانی او قسمونی او خلو او عرص او کلو واپس لی خلقی دوکہ کرو خوچی لڑ دے سکی سعا فی الارد کوشش کئی بزمکہ کے لیفسد فیہا ندید پانچ فساد کی باغی کے ویہلک الحرث والنسل او حلاکی فسل و نسل لرا واللہ لا يحب الفساد ولا من نکی فساد سرا چی واپشی نسی چکی فساد نشورو کی ہر قسم فساد دیکھے داخل لے او تفصیل لنی شکل دا واضح ہے تنی او تباکی فصل او نسل نفصل سنگ تباکی
باران برشي ده گناونو دراس عذابون راشي فصل تاوي نسل اهو دي ده روان لو تدق خبل عادتونه وتشلونه خي لو نسل امتباكو او فصل امتباكو. وإذا قيل له اتق الله أو كانت ولا شدة ويري قد علانا أخذته العزة بالإثم نوني سيد لرا غيرت بقنا باني شي كالو تتوجي دلانا ويري نسيتنا قبلي عزا ما تنسيت كده أنا منافق سري صفات مؤمن قول نسيت قبلي عزا كده عمر بن الخطاب رضي الله مبارك رازي وده هارون الرشيد مبارك رازي باچا هارون الرشيد چه چاوتا یو پیروی اتق الله یا امیر المؤمنین دا اللہ نوی یا امیر المؤمنین ناگا پا سورلی ناسو راکوشو کتا سجدہ والا گوالا پاس مکر خلقو تا امیر المؤمنین دیتا سزورتو یا غیت میں ذہن کراغ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهِ أَخَذَتُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمُ غیرت تلا ساخبال گناہ راونی سر ربائی جلیس نا پا خلقو کشمارشو فحسبه جهنم نبور ده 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 پار جهنم ولبئس المهاد او خام خادر بدزيد تهر کده شوه ده جهنم ومن الناس او باز ده خلقنا من يشري نفسا حق سوق دي چه خرسيخ بلزان ابتغاء مرضات الله ده پار ده طلب ده رزاد الله بس خلق آگا دی چیز آمین خرس کردی دا غٹ مومنان جی نو دا آیت نازل شیر صحیب رضی اللہ عنہ ببارکی لو بی عام جی صحیب رضی اللہ عنہ طول جیداد و مال ہر سم مکی والا تر پری خوی جی دیر روانو حجرت کو ہو تو اسے کے حجرت کے و جیداد و مالون ہر سم اوڑی وی منگ با دی پریدو با دی شر چی دا ہر سم منگ تر پرید علیف ندی یا پوری مدینی تراغ سری پی رضا سر ایمان راوڑو کپڑی مشلی دلی وی زلی کپڑی مغار سے ورد پری خودو ایمان راوڑو آلت رسول سم چی ولیدن رسول سم وی ربح البیعو صحیب صحیبو اس سب تھیل کردی گٹھا کی دی یہ تجارت کی دی گٹھا اکڑا وی نا اللہ وی باز خلق آگا دی چی زانون خرس کی ہر سا خرس کی خود اللہ رضا لٹھائی واللہ روف بالعباد او اللہ مہربان دے شفقت کون کے دے ببندگان اخبلو یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو ادخلو فی السلم کافا ننوزی با اسلام کی پورا پورا رد دے بچا بانی تذکر دے چاوش منافقان بعض خبری منی بعض نمی اللہ ویدانے چلی یاد ہے چی بعض اہل کتاب داغوی ببارکی نازی شہ باز یہودیان ایمانی رولنو بیا پا مخطا پویسونا کولوی کمنگ تورات گورو نسنگ بی کمنگ تورات گورو سنگ بی اللہ تینا پورا با پا اسلام کینا نوزے دیکھ دا مسئلہ دلتا دی خبری خوماتا سوئی چی واس بلا اتساکو پا دی باز زیتونو کی دیکھ چی روجہ رمضان راگے و دا قرآن ختمول گواری تول خلال دلتا نجل علف ندی یا برو با اسلام کینا نوزی عبادتونا عقائد احکام رسمونا رواجونا دا هر سب دا سم مطابقی شریط مطابق وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ او مروانی پا قدمونو دا شیطان بسی اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُبِين یقیننا استاسو دا پارخ کار دشمن دے فَإِنْ سَلْتُمْ نَكَ چِرْتَ تَاسُو خُوَيْدَي نسنو خُوَيْدَي اسلام پورا دیننا پورا دیننا مِن بَعْدِ مَا جَاجْكُمُ الْبَيِّنَا ارستو داغینا چراغی ارستو داغینا چرالو تاسو تخکارا دلیلنا فَعْلَمُونُ پُوَشَي أَنَّ اللَّهِ عَزِيزٌ حَكِيمٌ نِيقِينَنَ اللَّهِ زُورَ وَرْدِ حِكْمَتُنُ وَالَدَي مطلعه چه اللہ با عذاب ورکی دا خلکو تا چیو خویدو رست دلائلو نا هل ینظرون انتظار نکی دوی دا مشرکان دا منافقان دا چی پورا دین کی نور نوزی دا چی اسلام نمانی اللہ وی انتظار نکی دوی الا مگر
أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام مگر د دې چې راشي دوی ته الله په سورو کې د وریځو نه قیامت پورز به الله په خپله راځي حساب کتاب له وجاء ربک والملک صفا صفا څنګه چې الله شان سره ښایي نو الله به راځي په سورو کې د وریځو سوری وایي او الله به حساب کتاب دپاره راځي څنګه چې د هغه د شان سره ښایي الله وی دوی کسو دغه ورځ په انتظار دی چې الله به راشي او موږ ایمان راوړو والملائکه او ملائک راشي وقضی الامر فیصله به وشي د کار نو په ورځ بیا دوی څه شي ایمان نه وړي او الله راشي او ملائک راشي او فیصله وشي نو بیا خو هېڅ نه کېږي ویل الله ترجع الامور او خاص الله ته به ورګرځېږي ټول کارونه سل بني اسرائيل تفوسك دبر اسرائيلنا كما اتيناهم من ايه بينا چې څومره ورکړو مونږه ویت اخکار دلیلونه ومن يبدل نعمه الله او سوق چې بدل کی نعمت د الله ان الله تخکار دلیلونه او دین او پیغمبر او درس راولګ وی نه منو من بعد ما جاءت ورستو دا غینا چی را غیدتا دا غنیمت فإن الله شدید العقاب نیقین اللہ سخت عذاب ورکون کدے زجین اللہین کفر الحیات الدنیا خیستکڑے شوید کافرانو تجوند دنیا یعنی اس وجہ بینی چی ولی دا خلق پورا دن کینن نوزی وجہ داری چی جون و تخیستخ کاری ويسخرون من الذين آمنوا او طوغي كي باغ كسانو بسي چي ماني را ولده والذين اتقوا او كسان چي ريگ دالانا فوقهم دا پاس بي بدوي يوم القيامة بورز دا قيامات دنیا کی خودی سلی چی کی دیشی دا بی دینا زور وری و کی دیشی مال وصلی و کی دیشی و کی دیشی خب آخرت کی اوچت مرتبه سیب دا چا دا المؤمنان والله يرزق من يشاء بغير حساب او لا رزق وركي چاله رچ وڑی بے حساب حدیث چه زمگه درس اختتام تو رسیدو 212 نمبر ایت سبب ان شاء الله 213 نمبر ایت نه شروع کو او یو تنبیه دل تاغدا اهم چی سبب درس دا مسبخین منزنه بعد شروع کی اولنی مرحله اولنی یا محاضره یا اولنی درس او دویم محاضره دویم درس هغه به ده مجګر منځنه باندې په منځ کې به ټیم ان شاء الله نګه سوق دلته د مکه ول غاړي او سوق خپل زیت جی بیا راځي استاد خپل مرزي ده نو یو ده دویم خبره دا مبارک میاشت الله سبحانه وتعالى به مونږ راوسته او د الله رحم او کرم دی چې دا شپه راله او مونږ ژوندي یو او په روغ صحت یو اوس مخې ته د دې میاشتې دپاره او په دې کې د عبادت دپاره یو ټایم ټیبل یو ټارګټ خپل کړی دی چې زه به قرآن دومره پیری ختموم بیا هغه مخونه د هغې یا د هغې صفحې هغه کېده چې دومره به زه وایم روزانه مثال کې نیمه سپاره به وایم روزانه به سپاره وایم روزانه به دوه سپارې وایم او داسې په دې ترتیب سه بیا هغه تقسیم که په منځونو باندې سهار مانځه سره دومره مازدیګر سره دومره ماسپخین سره دومره کار به ته اسان شي دغه شانقرانتجمه د شهر القرآن دی دعاګانې اسکار تراوی قیام د ټول مونځونه په وخت فرضي مونځونه په جومات کول نو دې عبادتونو له ښه زور ورکړي داسې نه چې په اوله ورځ تاسو ګرم ګرم یې یو بیا وروسته پس شی مؤمن نه پسېږي د ولې د هغې وجه چې د مؤمن د عبادت هغه جذباتي عبادت نه دی چې دی ګرم شو روژه میاشت ولیدی شو او ګرم شو کته چې یو برځي دوه درې ورځې مانځه ته روان دي
بختم جو منافقتي باتتي لا يتم انساتي اجي سلي بسي كده ديك سي تشلي زلكي بيماري مؤمن جذب خليري ناخيري رمضان چرا رسي داغ جذب خليري شو عبادات وتا داغ كمي گنا رسي رچ دي دي بدري ورز او دا اولني لس ورز تا سو گرم يو او به اخر کې څه پته لګي نه په تراو کې نه په قيام کې نه په درسونو کې نه په منځونو کې نه په تلاوتونو کې هر څه لړو ختم شو څه عبادت شو دا سړی په ځان ویری ولی ځکه چې د عبادت ته قبلې دو یو نه خدار چې باغې په سبب ل عبادت کې یو سړی دی عبادتونه کوي باغې په سی بیا نور او بیا نور او ترقی کوي دلیل دی په دې باندې چې د عبادتونه الله قبول کړي او دا چې عبادتونه وکړو بیا ختم شو قیسه او هر څه لاړو ساړه شو خبره ختم شوه دې د په ځان ویریږي ځکه چې علما وایي په عبادتونو پسې عبادتونه نه کول او حالات د مخکې نه خرابېده نښه ده د دې چې د ځان هسې ستړی کړی ده الله ته عمل نه دي قبول کړي نو کوشش او محنت کوشش او محنت او دا مو وایي چې د روجې اخرنۍ شپې به راشي بیا محنت او کوشش کو تا ته څه پته ده او څه ګرنټي ده چې ته به اخرنۍ غواړې چې یاله همیشه د دعا غواړو یاله ما له توفیق راکړې چې زه په دې میاشت کې ستا داسې بندګي وکړم څنګه چې ته غواړې دا دعا غواړې همیشه او دا خوبونه خیر دی که لږ کم شي څه مشکل به کې شته که خوب لږ کم شي هېڅ مشکل نه شي او خیر دی که مزدوري لږ کمه شي او خیر دی که پیسې لږې کمې شي خیر دی که آرام او پستی طلایي نه لږ ډېر ساعت لري خیر دی که د ملګرو د ګپ شپ نه لرې شي خیر دی که د مارکیټونو بازارونه نه لرې شو او خیر دی که د ټي وي او د موبایل او د فیسبوک او واټساپ نه لرې شو نو ماته ستا نصیحت دی چې دا قسمه شینه لرې کړې ختم کړې د موبایل بنې کړې ختم یې کړې د واټساپ یو د کم داسې ته یو سړی دی خو د هغه غټ کار دی یو سړی دی دعوت کوي یو سړی دی انجینیر دی یو سړی ډاکټر دی ته ضرورت ډېر دی لګیا استعمالوي خو څومره چې دی د واټساپ استعمالو په بوزه کې به مخه دي که تو اوس دغه کار سره وکړه رواله د قرآن او په مخه یې وایه او په مخه یې وایه کوم ځای کې ته موقع ملاوي قرآن وایه چې څومره ډېر ختمونه کولی شي ویک او هر شی ممکن دی هر کار ممکن دی خو چې سړی اراده مضبوطه لري او طاقت پکې زموږ خپل ملګری دوه کاله مخکې که سو درې کاله مخکې زموږ ملګری درسونه کوي که سو دیارلس پیرې هغه قرآن ختم کړه په روژې کې دیارلس پیرې تا لسې چل ته نشي ختمولی یا ما او تاسو کې څه فرق دی ما او تاسو کې څه فرق دی ماسپخین نه به زه درس کوم مازیګر نه به زه درس کوم بیا د هغې نه به تراوی دلته تاسو اینی د هر څه ما او تا کې څه فرق دی زه یې کولی شم ته یې نشي کولی ته صرف په پوست قالي باندې کېناستی نشي اورېده څه دي د دین چې ته دا هم نشي کولی نو بیا به څه کې نو کوشش او محنت شروع کړي خپلوانو ته خپلو وړو ته هغوی ته نصیحت وکړي دا میاشتې ابتدا خو کوي الله بدله توفیق درکړي انتها به یې مخي او که ابتدا دې ورانه وکړه نو ګره بیا سره چې انتها د نه ورانه شي ابتدا یې مزیداره وکړه د نن نه توبه وباسه ګناهونه پرېږده هر قسمه ګناه نه توبه وباسه د ژوند بلې ښایسته شي بل دا چې دا موقع ده په روژې کې سړی ګناهونه ډېر نشي کولی هېڅ ده که نه نو چې هسې هم ته ګناه ډېره نشي کولی توبه وباسه توبو بس هغه ګناهونه بالکل پرېږده دا نه چې ته ماښام بنګ وایو دغه روژه ماته کړې په ګناهونو سره داسې روژه شو دا بس خلک روژه ماتې په څه باندې ګناه باندې روژه ماته کړي نو داسې کمه روژه شوه ته روژه خو اصل زړه روژه ده موږ خبر مخکې ذکر کړي بیا غیر شو نو الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي په دې خبرو باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.